نن سبا خلک پاکستان کې د انټرنیټ ایشو ډیر زیات وی پی ان استعمال ډیر زیات کوي، ډیر زیات افغاني بل نت باندې خلک ویډیوز کوي چې که تاسو سره بینک اپلیکیشن تاسو ایزی پیسہ یا دین لاس تاسو کوم پرسنل ډیټا تاسو ویډیوز در سره تصویران در سره د فیملی دا چې دنو اوټ کېدې شي ټریس کېدې شي، مطلب دا تاسو کوم وی پی ان ایکسیس ورکړل دي هغه دا ډیټا تاسو هغه تتلی شي. سره دا یوازې د وی پی ان خبره نه، چې موبایل کې څومره اپلیکیشن انسټالو نو الته کې زمونږ ایکسیس غواړي چې را دی سافټویر ته د ګیلری ایکسیس ورکې، د مایکروفون ایکسیس ورکې، د شیشي ایکسیس ورکې، د لوکیشن دا وی پی ان په دې کې یو سافټویر دی چې ته موږ ایکسیس ورکو دا زمونږ ګیلری ته ایکسیس کولای شي. خو باقي د وی پی ان استعمال بذات خود قبل پرز وی پی ان کې ډیفرنٹ ټایپ وی پیډ می او فری می، نو وی پی ان لکه هغه ته دا اتارټی نشته چې راستا ډیټا لیک کی یا ستا ډیټا داسې ایکسس وکي. دا لکه مثال کې مس انفارمیشن دی، هغه موږ ته یو سکیور راوټ راکړي چې موږ دا فایروال والا سیستم یا د کم رول ریګولیشن چې امپلیمنٹ شوی دا موږ ته یو سکیور لار راکړي موږ ته. خو بیا هم ځینې وخت تاسو ویل چې وی پی ان کار څنګه کوي، وی پی ان اصل کې داسې کار شارټ الفاظ کې چې دا لوکیشن چینج کوي. لیټ سپوز لکه موږ پاکستان کې وسی او پاکستان کې یو ویب سایټ بلاک دی یا یو آی پی بلاک دا، موږ وی پی ان استعمال کوو دیو زموږ لوکیشن چینج کی. لکه د پاکستاني ګورنمنت داسې بدلېږي چې دا ایکسس روان دي د بل ځای نه روان دي یا په کوم شي د سرچ کړی دی د هغه اکچوال ډیټا پته نه لګي. سمپل انداز کې ډاکټر صاحب کوم خو وی پی ان هغه تاسو موږ د کتونکو ته خو چې ځان انسټال کیو هغه استعمالای خاطون نو خبره ده. خو موږ ډایرکټ دې نشو ویل، خو تاسو په دغه کې سرچ کولای شئ په یوټیوب کې ورکړئ چې ټاپ 5 فری وی پی ان او ټاپ 5 بیسټ وی پی ان، تاسو ته نوم الته کې راځي. که اوس موږ نوم وایو نو په دې کې دا خبره ماتلی شي دا پروموشن دی سره، تاسو دا په خپل ورکړئ په ګوګل کې ورکړئ، یوټیوب کې ورکړئ ټاپ 5 فری وی پی ان بیسټ وی پی ان، هغه ته ولست راخره شي ان شاء الله. ډیر زیاته مننه دا زموږ سره پی ایچ ډی سکالر ډاکټر حفاظت رومان صاحب ډیر قیمتي او معلوماتي خبرې موږ سره شیر کړې. امید لرم چې تاسو ته سن څه پیدا دي خبرونه ملاوي شي. که ویډیو خوښ شي معلومات درته راغلي دا ویډیو مرګرو سره شیر کړئ. ډیر زیاته مننه.